الرحمن الرحیم شا ټوټل مشتو سا په ایکسل شه ده زوی نون سا ټوټل مشتو سه ده زوی پر راغولې وی نن چې مشتو سره کیما منیو دو سټایل شه دا یو کنډیشنل فارمیټ تا دا ډېر اهم کمانډ ده ټوټل به مشتو سه نن په دا باندې راغېږي ده نه بعد دا کنډیشنل فارمیټ باندې کلیک مې وکړو په دا شی بیا مختلف قسم رول دي در سره دا هدي در سره بل ټاپ بټم رولز دا دي در سره دا ټوټل به ان شاء الله مشتو سنن ویای په دا په کیم لیول باندې اپلای کیږي ته سزا پریکټیکلی 4 پکا دا سی ویو ته روغلا په ویشه زومینګ الش کې زیو 200 مې کړو کلیک مې وکړو اس اده نه بعد هم منیو شه دا کنډیشنل فارمیټ تا فار ایگزامپل تو سره دولتا کم نه شي دا تو یو یو ټیبل برابر کړه دا په دا شی پیره شیرا یو کم نه شي لاګي په دا شی تو سره یو آی ډی کارت ارسی د کاس شي کیما آی ډی کارت نمبر وی دا سه دالتا ترسی نوم یرسی دا نوم شو پداشه دولتا ورسرا جاب شو در سرا چې دای کیما جاب کو پتری بوندې وی ډرایور وی انجینیر وی دولتا د بیسیک سیلری شو چې کیما د بیسیک په کارت بوندې تنخواه وی دا تو سرا یو ټیبل دے برابر کړو دا مکمل کی زره چې سیم را تو سره کا سون وی 200 300 1000 کا سون وی تب ته د خپل ټیبل برابر کې روبه شه اده زوی ته ابدا شه آل بورډر میں وال دا میں آل بورډر کړل دا سے خپل دا ټیبل دا ټوټل میں هر شی کړي دی دلته فیل کا سے کلر یو شلا کلر و لگاوا دا سے ده تا ګوشا کلر و لگاوا روشا ده زوی ته پدا شه دا کلر دیتا و لگاوا اده نه بعد دا ګوشا کلر لگاوي دا سے خپل یو ټیبل به برابر کې پداشه ایسے میشو سرا آئی ڈی کارڈ یا در سرا میشو سیریل نمبر ویر کړو ایک میں ویر کړو بل میں دولتا 2 ویر کړو بیا میں 3 ویر کړو اس سیدا میشتو 1000 کا سون دیر سرا دا میشتو 1 2 3 ویر گانی هوریز میں 13 کړه کنا پداشه سوکا میشتو سوکا طریقہ در تا وشاین دا میں ڈیلیٹ کړه اے دې نه بعد دولتا ایک پشه پوٹ کا جس ٹائم آپ سے پوٹ کے باہر پہ زنر ووزے بیا دولتا کلیک پہ ہوکے اس دولتا پدا کونج بوندے ودارے پدا سیل بوندے دا سے جمع نشان 13 بدل شي دا به کی زرا سے دا سے ډریک کې چې سیم را تو سره کا سون وی ازی را سے به ډریک کې دا تو سره ټوټل اس 1 رول دا میسو سے اس په کیم لیول فیل سیریس کا وی رو شاید ده زویتا چې کیم تو تدها کمانډ دا اټو فیل آپشن په دادی بوندې به کلیک وکې جس ټیم ما کلیک وکې بیا به پوس په چک شیپ د دویام کمانډ فیل سیریز دیتا به ټیک چیک مارک ورکې ټوټل به تو سره सीरियल नंबर वो लागी वर्ता दस 1 2 3 की जरा से सेमरा का सोनी देता बे लागी एस एदेहना बाद दोलता नेम यर सीत रहे तो सरा नोम वी दादे या सदी नोम शोर सरा बल जाब दाई पत्री बोंदे दा डी आर दाय जाब शोर ड्राइवर दर सरा दा मिसो सरा बल का शो आमेर नोम ये दर सरा एस दा आमेर मिसो सरा तराई दा ड्राइवर दा इंजीनियर दा तराई वी दर सरा दा ENG इंजीनियर शो दर सरा दोलता बल का स्नेरा दी दर सरा सलमान दा दर सरा دا تو سره ترایدا دا لیبر دا LAB لیبر شو اس نیرا تو سره کی زره ته ډیر کا سون دي در سره دولتا سیلری بیسیک سیلری دو در سره دا زه ده دو در سره 12000 بیا ده دو در سره 8000 بیا ده دو در سره 6000 دولتا نیرا کا سون دي در سره 3000 سیلری دو ده نیرا کی زره سے پسا دولتا 9000 سیلری دو در سره ایسے دہنا بعد دا 4000 شوا بل ده دیشه بیا 7000 یا 5000 شوا دا تو سره سیلری شو دا هم کام دی کر سره تو سره به ډیر وی 200 300 سیلری کا سون به در سره اس پدا بو د مشتو سیس یو کنډیشن تپ کام نه شنو سی دا خاص روغلو کام نه ولا مالک مکان دی دا سیکتا دای وی چې سایه تو تا مې 10 کا سون دیر دی پداشه دا سه وکا چې دا کیمه مشتو سره په های لیول باندې په 12000 نه چګه تنخواوي یا 5000 نه چګه تنخواوي ارته په شروع وړه چې میڅ سره په 8000 نه سیمره تنخې چګې دي چا کیمه کا سونه چګې دي سره بیا وته داسې په ګرځي چې دا ها میڅ سره په 8000 نه چګه دو دا ها چګه دو دا چګه دو دا چګه ته په یو شي ګرځي بیا ایکسل څه فائدہ شوا اې دې سو کا طریقه دا هدو چې لوړ به شي اې دې زویتا مکمل دې زویتا چې کیمه کنډیشنل فارمیټ ته دې زویتا به روشه پداشه به هایلایټ سیل رولز پدادی پونه به وداره تو سره دا کمانډ نه در کو پداشه د کیم ګریټر دین دا پدادی بونده به کلیک وکي چې سټه ما کلیک وکي سیده نه بعد تو سره د ټیبل روشي
په دا ټیبل شي ته سمره تنخې وشالې دي دای ویای چې په 8000 ना चगा तनख्वाही आ टोटल मोता हाईलाइट का शो ये करता एस मिस्टर्स पशे पुट पे की 8000 दामिश 8000 पशे पुट करा एस रोशा ए देह जोईता पदादी बंदे क्लिक का कस्टम फॉर्मेट था रोशा प कस्टम फॉर्मेट बंदे क्लिक के तो सारा दोलता यो टेबल शोशी पदा टेबल से यो कलर बे सेलेक्ट के जैसे टेमा सेलेक्ट के दोलता आहे कलर पे अप्लाई शी चे कीमत तनख्वाह 8000 ना चगा इदा तो सारा टेबल रोक लो इस पदा टेबल से सीधा रोबे से ए देह जोईता यकीम फील कमांड दा पदा दे बंदे बे क्लिक के चे क्लिक के ऐसा त कलर सेलेक्ट का किम कलर और था पौला गवा दा से सिर कलर या दा जेड कलर पौला गया दा शीन कलर पौला गवा बिया ओके का जिस टाइम या ओके के देह ना बाद बिया ओके का चे 8000 ना चगा तनख्वाही आबे तोता हाईलाइट को दा 12000 तरई दो चगा दोर सरा ए देहना बाद कंट्रोल जेड मिसो सिलेक्शन यंदा वस्ता मुकम्मल सिलेक्शन बे ओखले जे सेमरा तो सरा तनख्वाही सेलेक्ट कड़ा रोशा कंडीशनल फॉर्मेट था हाईलाइट सेल बिया रोशा ग्रेटर देन पदाशे एस 8000 पशे पुट का चेपा 8000 ना चगा तनख्वाही आ टोटल हाईलाइट का ए देना बाद 8000 पशे पुट का ऐसे देना बाद दाई कलर बिया पे उला गवी दसे सिर कलर पे उला गई हो कलर तो जोन सिलेक्शन ये वखले बे बिया देह दोई तरोशे कस्टम फॉर्मेट पे हुआ है प कस्टम फॉर्मेट से पदा फील बंदे बे क्लिक के ऐसे देह दोई तरोशे आथे रेड कलर पे उला गवा ओके का बिया ओके का ऐसे तो सुख से दा 12 पाट 8000 ना चगा तनख्वाह दो 10 पाट 8000 ना चगा दो 10 मिस्तो सरा दा 6000 दो दा मिस्तो सरा 6000 न दो दा 9000 तनख्वाह दो जैसे मा 9000 पशे पुट के वो बाहर क्लिक के देह कलर कसे चेंज विश जेड कलर शो का न दा से दा हो से दा मिस्तो सरा 9000 न दो दा 4000 तनख्वाह दो सारा बाहर क्लिक व देना में कलर रिमूव खत्म विश दा खत्म शो एस दा कंडीशनल फॉर्मेट हो पदा लेवल बंदे वो ए देह दो बियारो शब्दाशी दकीम ग्रेटर देन वदा हो ए बाव खबरवा एस बल लेस देन दर सरा एस दा रोल मिस्तो जने खत्मा बीच दकीम दा रोल में पूला गलो दा चार खमिस्तो जने वो गस्ता बिया चे खत्मा वेजने रोशा देह ज क्लियर रूल्स दी दर सरा ए देह ना पदादी बंदे बे उधर फर्स्ट दकीम दा हदा पदादी बंदे बे क्लिक के जने खत्म बेशी बिया देह दो तरोशा बल चे दकीम कामना दा लेस देन दा दोसर कामना कामा तनखा होशई कदोलता दे क्लिक क्रोदाई व्याई चिदा से उका चे किम प 8000 ना कामा तनख्वाह दो आरता हाईलाइट का 8000 ना चे कीमत कामा तनख्वाही बिया मिस्टोस 8000 पशे पुट कडल एते ना बाद बिया एक चेरे कलर पर लगावे जो ना कलर या पूला कस्टम फॉर्मेट तरोशा दसे सिर कलर पर लगावा ओके का बिया ओके का दा मिस्टोस तरह चे सेमरा तनखे हाईलाइट शवे दा प 8000 ना कामे तनखे दिर सरा इसका चेरे मिस्टोस 8000 सुदो दा 8000 न दो दा मिस्टोस सारा 4000 तनख्वाह दो बाहर क्लिक का दावे कलर चेंज को दा 4000 न दो दा मिसो सारा 9000 तनख्वाह दो बाहर क्लिक का देना में कलर खत्म शी एते है ना बाद बिया दाजने सफा कवे रोशा देह जोई दा कंडीशनल फॉर्मेट था पदा से बिया क्लियर रूल्स दाजने सफाएगा एते है ना बाद बल ट्राई दिर सारा पशे पदा से बिटवीन दो गोर पमियोन से उशाले जिदा से उगा छे दे 8000 या दे 4000 ओ दे 8000 पमियोन से तनख्वाही आरता उशाया बे दो गोरे बिटवीन हुआ है चे बिटवीन हुआ है एस वेर कावा दाई सेमरा होड़ी दे 4000 दोलता वे 4000 पशे पुट के एते है ना बाद बल 8000 से दे पमियोन से तनख्वाही आरता हाईलाइट का बिया ओके का ओके का वे का दे जो ना बिया कस्टम फॉर्मेट से जो ना पल 50 बंदे यो कलर लगाया दा से दा कलर पे लगावा बिया ओके का इस तो सिक से दा 5000 बिल्कुल पमियोन से दोर सारा दा थे दा 4000 दा 9000 दा हो न दोर सारा दा मिस्तो सेमरा का 7000 में कड़ा ये 7000 में कड़ा दा तो से कलर ये कसई चेंज शो वेले से मिस्तो दे 4000 और 8000 पमियोन से रोगला एस बिया दा 4 मजने वो गस्ता लोड शादे हजोइता दा किस परोशा पदा से बिया क्लियर जने सफा का बल तराई दिदर सरा बिया क्लिक का दोलता पदा से इक्वल चे बिल्कुल बरोबर तनख्वाही नहीं चे बिल्कुल बरोबर वी दे 4000 या दे 30000 या दे 9000 अर्थ वो शायद ये बरोबर तनख्वाह देर का भी दोलता इक्वल टू चे दमे वेर कुड़े दे ना बाद नहीं चे दे 12000 बरोबर तनख्वाही अर्थ वो शायद एस बिया दोलता रोशा कस्टम फॉर्मेट प कस्टम फॉर्मेट से दा से 10 सर्कल दा येड कलर पे लगावा ओके का बिया ओके का तो सर सच में 12000 शुआ 10 मिस तो सारा 12000 दो दा तो 12000 का तो से के सही दाबे कलर चेंज को दा बिल्कुल बरोबर तनख्वाह तो ता उशाई बिया दे दो तरोशा पदा से बिया दा क्लियर रूल्स दा सफा का जने बल्कि इम कमांड दर सरा
ټیکس دیٹ کنټینټس دا په دا لیول باندې اپلای کیږي چې تو سره ډرایورون دي انجینیرون دي لیبرون دي مختلف قسمه دي در سره په دا شی دا وی چې دا اکا سونر ته وشای چې مو سره ډرایورون چې سیمره ډرایورون یا ټوټل هایلایټ کا په دا شی می سره دا ډرایور دا زیا ډرایور دا حاله بردا دا ډرایور دا از دا وی چې په دا شی سیمره ډرایورون دي تو سره ارته وشای هایلایټ کا چې سیمره کسون دي می سره بیا مکمل سلیکشن به وخله چې سیمره تو سره وی روبه شه ده زویتا پداشه چې د کیم ټیکسټ دیټ کنټینټ د باندې به کلیک وکې ده نواز سے غوړی دا ډي ار ډرایور غوړی دولته به ډي ار په پوت کې و دې ته با سوچ کې چې څه قسم دل سپیلینګ په هیل سپیلینګ دولا صحیح لیکه بیا ده نه بعد کا کلر چینج کاوه کلر دا په لګاوی هو کته زون کلر په لګاوی په لګا اوکے کا بیا اوکے کا دا تو سره ټوټل ټرایبل ډرایور اون شول ده نه بعد بیا د زوی تروشا کلیر رولز دا ختم کزنه دوس ګور دای ترای غوړی وای چې انجینیر ارته وشه چې سین انجینیر دیر سره روشا ده زوی ته بیا د هک مانو د پدا دې باندې کلیک وکا دوس ګور ترای کا ای ان جی انجینیر په پټ کا ایسی تو سوک چې انجینیر څه کسونه یو کس تر سره دا همیشه سره انجینیر شو دا ډرایور نه دا انجینیر در سره بهر کلیک وکا دې کلر با چینج دا په ټیکس باندې اپلای کیږي بیا میسو دا سپوی کی روشا ده دا کلیر کا ده نه ختم یګا دا په د هله ول باندې بیا د هزای تروشا پداشه اډیټ اکورینګ دا چې د کیم د کماندار سره دا په داله ول باندې اپلای کیږي چې دا به ته ډیټ ورکا یا ته سیلینګ کې نره صحیح سوب کې توپ سیخاوي په داله ول یا په سٹور شي ته سیلینګ کې یا د تنخې ته په کیم ډیټ باندې ورګه میسو تنخواه ورکړه دولته کنټرول بٹن به پریس کړه د کیم کولن نشان دا مې ووال دا میسو سره ټوډے ډیټ شور سره دا تنخواه میسو سویر کړه په دا ورز باندې دا سه د هې تنخواه میسو سر کاپی کړه کنټرول سی مې کړه دولته مې کنټرول وی کړه د ته په دا هې ورز ور کړه د هې تما ور کړه کنټرول وی مې کړه بیا اسکیپ شو ځنه اس دا ډیټ مې سیده داسې کی زرا سیټ ریکړو دولته مې ولاګاولو اچ د کیم دا ډیټ دا سبو ورز شو دا بلاورز شو دا بلاورز دا بلاورز دا مکمل ډیټ چینج شو اس دا کاس وی آی دا غم نه ولا چې داسې وکا چې د کیم تو تنخواه نن ورځ تنخواه دی ورغه مت هایلایټ کا چې نن ورځ په کیم ډیټ باندې چاته تنخواه لوړا دو ا ټوټل هایلایټ کا میسو ته دولته پته لګی چې دا نن نای ډیټ تر سره تو سره کچیر دا میکس و در سره دا سلیکشن به وغله روشا ده زوی ته پداشه چې د کیم هایلایټ ا ډیټ اکورینګ د دې باندې به کلیک وکې تما کلیک وکې دلته مختلف قسمه دي در سره ته یسټرډے ولا غوړې پارینده چې چاته تنخواه ور وی هډیټ ولا غوړې کا ټوډے ولا غوړې کا ټومارو ولا غوړې کا ان دی لاست 7 ډیز ولا غوړې کا لاست ویک ولا غوړې کا دیس ویک ولا غوړې کا نیکسٹ ویک غوړې لاست منت دیس منت نیکسٹ منت میشتو سره غوړې ټوډے ډیټ چې د کی میشتو سویر دا د هر ته هایلایټ کا ایسی اوکے کا تی وکسا ا ده چې د کیم دا کسون دی ا دې ته تنخواه لوړا دو پدا اورز دا ټوټل هایلایټ شو د تنن ورغلی دو تنخواه ا ده تا ورغلی دو بلې دې تا ورغلی دو دا ایسو په کلیر شو بیا لوټ شا ا ده زویتا پداشه کیس پروشا کلیکو کا دا کلیر کا بیا روشا ده زویتا پداشه چې د کیم په د هې باندې کلیک و یسټرډے چې کیم تو پارین تنخواه چاته ویروي پارین ته همیشه سره ډیټ شتانه دای ودا کا هایلایټ کوي نه چې دلته کلیک وکي ډیټ نشتر سره کا چیرې میسوس پارینای ډیټ په پوت کړو به ودای هایلایټ شي دلته ته اوکے کا میسوس دلته پارینای ډیټ پوت کوي پشه پارین س تاریخ ور سره ایک تاریخ هر سیدا کمپیوټر نه دا تاریخي بیٹه ما دا او فرست کمپیوټر دا نوٹ کی در سره چې په ایکسل شه کمپیوټر فرست ترایو شای میاشو شای په میون شه تاریخ شای ایسه ده نه بعد د همیاش ور سره تاریخ کا میسوس پارینای ایک تاریخ ور کړو ایسه توس کسه بهر کلیکو کا کلر چینج شو کنه دا پارینای تاریخ شو دا سه د همیشتو سره پارینای تاریخ دا دو په زوی ترایو لیکا ایک ولیکا دا تو سره پارینای تاریخ شو بیا کلیر کوي بیا روشه ده زوی ته دا کلیر کا دا رول چې د کیم تو اپلای کړل په د هزنه صفا کا ا دې نه بعد بل ترای در سره بیا پروشا پداشه چې د کیم دا خو یسټرډے خبره وا بل ټوډے او شو ټومارو حسابو تاریخ چې کیم وی پدای باندې کلیک وکړه سبو تاریخ شو در سره تو سیوک سي دلته هایلایټ کیږي کنه دا سبو ولا شو 3 تاریخ هرسي ا دې نه بعد بیا دلته اوک سي لاست ویک تر شوی هفته چې کیم وی تو سره لاست ویک می سره تر نشتا کنه سره ډیر نرستا دلته پدای لیول باندې ا دې نه بعد بیا 10 ویک پدا هفته شدا ټوټل 10 ویک روغلا کنه چې د کیم د موجوده هفته در سره اس ا دې نیکسٹ ویک چې کیما ارت
ارتلین کې وي ارتلین کې مشته سره ډیټ نشته کچره تو ډیټ کی زره ته ډریګو به درکوي لاست منت را شوی میاش نشته تر سره اذن دیس منت چې کیما 10 میاش وي دا هډ ډیټ تر سره نیکسٹ منت چې کیما تو سره ارتلین کې میاش وي ا ټوټل په دا لیول مې تو سره دا فکس کاوي دا کنډیشن دا مې ټوټل په دا لیول باندې وکړو ای ده نه بعد پلاشه بل تر سی ډوپلیکیټ ویلیو پلاشه وی چې ډوپلیکیټ رو وړه ډوپلیکیټ چې مشتو سره سه کسون دي دا د مشتو سره اسد دا بل اسد می دول تاویر کړو دا اسد در سره بل اسد می دول تاویر کړو ازم مشتو سره سه ډوپلیکیټ رول درې رول پلاشه مشتو ډوپلیکیټ کسي چې ډوپلیکیټ سه دیر سره بیا روشا ده زویتا ډوپلیکیټ ویلیو باندې کلیک وکا دا ټوټل تو تاسو یو شي ډوپلیکیټ ویلیو چې ډوپلیکیټ تو سره دا هدي دا حسد دا دا حسد دا دا حسد دا دا میر نه دا دا حسد در سره بهر کلیک کا دا با کلر چینج دا صد نه دا دا مشتو سره ترای دا امیر دا بهر کلیک کا دا مشتو سره امیر پدا پیش وی کنه اته نه بعد تو سے ټوټل پریکټس په پوه کې یا گریټر دین لیس دین بټوین ایکوال ټو نرا مختلف قسمه کاونټینګ باندې استعمال وای شي او اته نه چې د کیم پریکټیکلی چار وا همیشه سو په دالې ول باندې په کم نه لیول باندې را سکه سم کاونټینګ وی تو سے یو کنډیشن یو شرط لګوای شي په دالې ول باندې گریټر دین لیس دین بټوین ایکوال دا ټوټل تو سے پریکټس په پوه کې بیا سم مسله یې په سبب ان شاء الله بیا په وژغری بیا کیم ده کمانډی نه دا به سبب ورو کی اته نه ودا ډیټا بار دی دا ټوټل سبب بیا په وژغری کا خیر وو ان شاء الله